بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین پروگرام کلی پکلی سره تاسو قربا مهر سیما بیوزل بیا حاضر ناظرین مونږه نن موجود یو هریپور دلته پریزنٹ سټاف اکیډمي کې دلته څنګه تاسو په دې اکیډمي کې د خیبر پختونخوا مختلف ضلعونو کې چې کوم تعینات دلته سټاف ته د هغه ټریننګز کیږي س ټریننګز کیږي هغه والے سره خبرې تر کوزه تاسو چې دې روان دی دا ټریننګ چې د هریپور کې به مخکې نه کېدون دا به لاهور ته د دې د خیبر پختونخوا سمره جیل خانجات کوم دلته سټاف او هغه بل ټریننګ راتل اوس په هریپور کې کینو د هغه حواله سره نن دلته د زنانو دلته پاسینګ آوټ پریډ ته هغه ټریننګ مکمل کړی دی د حواله سره به دلته تاسو موږ خایو چې د دې کوم ټریننګ کې خودون کې دلته کوم افسران دي یا دلته کوم اکیډمي کې کوم تعینات د دې سټاف ته هي سره هم خبرې کوو دغه شان د خیبر پختونخوا مختلفو ضلعونو راغلي وارډز کوم دي دلته کوم ټریننګز حاصلي هغه سره به هم خبرې تر کوو موږ سره اوسه. جی خو غوښتونکو پروګرام کې په کلی سره تاسو وړاندې بیا حاضر دلته تاسو زه وایم چې موږ سره دلته چې موږ سره کوم سټاف موجود دی یا دلته میډم موجوده ده موږ خبرې تر کوو چې دلته کوم پریزنٹ سټاف ټریننګ چې کوم کیږي هغه حواله سره خبرې تر کوو وړاندې ځلانه دلته چې کوم موږ سره موجود ده هغه کمانډنټ دلته د اداره کې او د شرف حاصل دي چې جدينو څنګه نارینه خو هر فیلډ کې خو ځلانه هم د چانه کمی نه دي موږ چې څنګه ورو په دلته موږ سره میڈم موجود ہے اس سے خبریں تیرے کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. اچھا آپ سب سے پہلے اپنا تعارف کروائیں کہ پہلی خاتون یہاں پر کمانڈنٹ ہے آپ تو کیا کہیں گے؟ میرا نام جی فوزیہ تاج ہے اور میں اس وقت بحیثیت کمانڈنٹ پریزنٹ سٹاف ٹریننگ اکیڈمی تعینات ہوں اور مجھے یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ میں کے پی کی پہلی خاتون سپرنٹینڈنٹ ہوں اور اکیڈمی کی پہلی کمانڈنٹ ہوں. اکیڈمی کا باقاعدہ جس طرح وہ فعال ہوئی تو 15 اگست 2022 سے فعال ہوئی. اس سے پہلے چونکہ ہمارے پاس ٹریننگ اکیڈمی نہیں تھی تو کافی ہرڈلز ہوتی تھی ٹریننگ کے سلسلے میں, لیکن جب سے ہماری ٹریننگ اکیڈمی فعال ہوئی ہے اس کے بعد سے تقریباً 1377 سے زیادہ ٹرینیز یہاں سے مختلف ٹریننگ کورسز میں پاس آؤٹ ہوئے ہیں. مختلف یہاں ہم نے سیمینارز انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے تعاون سے بھی ہم نے منعقد کروائے ہیں اور ہمارے پاس حال ہی میں جو بیچ پاس آؤٹ ہوا ہے یہ خواتین کا ہے جو کہ ان کی ٹریننگ 2 ماہ پہ محیط تھی اور الحمدللہ ان کی ٹریننگ بہت زبردست رہی اور کسی بھی طرح سے بھی یہ میل جو ٹریننگ تھی اس سے یہ کم نہیں بلکہ اسے کہیں بہتر خواتین نے پرفارم کیا ہے. اچھا یہ خیبر پختونخوا کی واحد اکیڈمی ہے یہاں پر جو ہے خیبر پختونخوا مختلف شہروں سے جو ہے آتے ہیں اور اس کے بعد کیا کیا ٹریننگ کرائی جاتی ہے اس کے بعد؟ یہ جی چونکہ ہمارے پریزنٹ ڈپارٹمنٹ کی واحد ٹریننگ اکیڈمی ہے لہٰذا پورے خیبر پختونخوا سے مختلف جیلوں سے یہ خواتین یہاں آئی ہوئی ہیں. چترال سے, سوات سے, پشاور سے, ہر جگہ سے یہ خواتین جہاں جہاں جیلوں میں خواتین کی نومینیشن ہوئی ہے میل فیمیل دونوں, لیکن یہ جو ٹریننگ ہے یہ سیپریٹ فیمیل آج جو ہے ابھی جو ہماری ٹریننگ ہے یہ صرف فیمیل کی ہے کیونکہ ہمارے پاس وہ سیپریٹ ہاسٹل کا تھوڑا سا اکوموڈیشن کا مسئلہ تھا اس وجہ سے خواتین کی ہم علیحدہ سے رکھتے ہیں جی. اور انہوں نے تقریباً تمام تر وہ ٹریننگ کی ہے جو کہ میل نے کی ہے جس میں پی ٹی, ڈرل, مارشل آرٹ, ویپن ہینڈلنگ, ان آرمڈ کمبیٹنٹ کے سیمینارز, اکیڈیمکس, فزیکل اور تمام تر ٹریننگ انہوں نے اپنی کمپلیٹ کے 2 ماہ کی ختم ہوئی ابھی ان کی ٹریننگ جی. اچھا یہاں پر جو ٹریننگ کے لیے آتے ہیں ان کے ڈیوریشن جس طرح آپ کا 2 ماہ ہوتا ہے تو یہ کوئی نئی جو بھرتی ہوتی ہے یا اور جتنے بھی ہیں مختلف سیشن ہوتے ہیں تو جو آلریڈی سروس پہ ہوتے ہیں ان کی بھی ہوتی ہے یہ کوئی خاص ان کے نام ہوتے ہیں ہر ایک کو ٹریننگ دی جاتی ہے؟ نہیں جی اس طرح ہے کہ جو نیولی ریکروٹڈ وارڈرز ہوتے ہیں چاہے وہ فیمیل ہے یا میل ہے تو ریکوائرمنٹ لازمی ہے اس کی جی اس کی پہلے ٹریننگ 3 طرح کی ہوتی ہے نا. اس کی جو ہوتی ہے نیولی ریکروٹڈ جو ہے ان کی بیسک ٹریننگ ہوتی ہے
اور جب بیسک ٹریننگ وہ کر جاتا ہے اس کے بعد ڈیفینیٹلی وہ جیلوں میں جا کے بہتر طریقے سے پرفارم کرتا ہے. پھر ان کی پروموشنل ٹریننگ ہے اور اس میں جب پروموشن ایک بندہ اس ٹینیور اپنا پورا کرتا ہے تو اس کی پروموشنل ٹریننگ ہوتی ہے وہ, اور اس کا ٹینیور بھی ہم لوگ 2 یا 3 months رکھتے ہیں. اس میں چونکہ خواتین کی اسٹرینتھ اتنی زیادہ نہیں ہے پورے کے پی میں, تو وہ ہم نے پھر مختلف جگہوں سے یہاں یہ تینوں بیچ ہمارے پاس ہیں, یعنی چیف وارڈرز بھی ہیں, ہیڈ وارڈرز بھی ہیں اور وارڈر بھی ہیں, جن میں بیسک اور پروموشن دونوں کورسز والی خواتین یہاں موجود ہیں. ٹریننگ ان کی تقریباً جو ہے تھوڑے سے فرق کے ساتھ بس ایک طرح کی ہے نا. تو اس کے علاوہ ریفریشر کورسز بھی ہوتے ہیں, ریکریشنل بھی ہوتے ہیں, اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے اس سے تعاون سے بھی جو ہے ہم ان کو مختلف طرح کے اسکل ڈیولپمنٹ کورسز کرواتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا میم, آخر میں تھوڑا سا یہ بتائیں کہ جو ٹریننگ جن کو دی جاتی ہے اس میں مطلب جس طرح کے نیولی بھرتی ہوتی ہے تو آفیسر کیٹیگری بھی ہوتی ہے, کیٹیگری اس کے کیا ہوتا ہے یہ اسکیل وائز مطلب؟ جی یہ وارڈرز جو ہیں ان کی ٹریننگ بھی ہوتی ہے, اور ہماری اکیڈمی کے چونکہ ابھی تک رولز وغیرہ سے ہوم سے ابھی تک چونکہ اپروو نہیں ہوئے, لہٰذا ہم ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی فی الحال نہیں کروا سکتے, اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ تک ہم کروا سکتے ہیں. جی وارڈر سے لے کر اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ تک کی ٹریننگ یہاں ہوتی ہے. بلکہ آپ کو میں بتاتی چلوں کہ 2 بیچ ہم لوگوں نے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کے بھی یہاں سے گزار لیے ہیں. ایک PCS کوالیفائڈ تھے, اور باقی جو ہمارے وارڈرز تھے جن کی پروموشن ہوتی ہے ہیڈ وارڈرز کی, وہ بھی یہاں سے اسسٹنٹس کی ٹریننگ جو ہے وہ کر کے گئے ہوئے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں, آپ ماشاءاللہ پہلی خاتون کمانڈنٹ ہیں. خواتین اس میں جس طرح کہ ہم نے دیکھا مختلف شہروں کی یہاں پر آئی ہوئی ہیں جو خواتین جاب کر رہی ہیں, تو اس جاب کو کیسے دیکھتے ہیں, کیا میسیج دینا چاہیں گے باقی خواتین کو بھی آنا چاہیے؟ مطلب دیکھو جیل کی نام ہی سن کے لوگوں کو خوف آتا ہے, تو یہاں جو جاب کر رہی ہیں جو اور خواتین آنا چاہتی ہیں تو کیا کہنا, کیا میسیج دینا چاہتی ہیں؟ ایک زمانہ ہوتا تھا جی کہ جب کہا کرتا تھے کہ بس عورت گھر کی 4 دیواری میں بند ہے اور جسٹ یہ سمجھیں کہ وہ اپنا وہ لائف بس گزار رہی تھی اور محض بس 3 وقت کا کھانا کھایا اور بس اس کا یہی اس کا زندگی کا مقصد تھا. لیکن اب خاتون جو ہیں وہ ماشاءاللہ ویمن امپاورمنٹ پہ آپ کو پتہ ہے کتنی تنظیمیں کام کر رہی ہیں, تو یہ خواتین ان کی چلتی پھرتی مثال ہیں. یہ نہ صرف اپنے گھر کو سپورٹ کرتی ہیں بلکہ ہمارے ملک کے لیے, ہمارے پریزن ڈپارٹمنٹ کے لیے بہت اچھی سروسز دے رہی ہیں. بلکہ میں کہتی ہوں, میں تو اکثر اوقات کہتی ہوتی ہوں کہ اگر مجھے کہیں بھی کبھی کوئی جیل انڈیپینڈنٹ ملی ہے کچھ, تو میں اس میں سارا عملہ جو ہے شاید خواتین کا ہی تعینات کروں گی, کیونکہ مردوں سے بہت بہتر پرفارم کیا انہوں نے میرے لیے. بہت بہت شکریہ جی. مزید بھی بات ہوگی. خوگو کتن کو سره دلته ټرینر هم موجود دي کوم علاقو نه راغلي یې سبا خبرې کوو چې هغه ټریننګ څنګه دلته وکړو او سوي لکه سې زده کړو کړه دلته د سبا خبرې کوو. السلام علیکم. السلام علیکم. څنګه جی؟ خیر دې تاسو ښه شکر. زه ښه ما د کوم ځای نه تعلق لرئ؟ زه د مردان یم. مردان یم. جی ډیوټي مې بشام جیل کې ده, سب جیل کې. او دلته ټریننګ لراغلی. ها ټریننګ خو راغلی اوس دلته تاسو زده کړو دنه مخکې سوي چې رااله سونه ټایم تیر شو او ټریننګ څه فائدہ وشو تاسو ته؟ زموږ خو ټریننګ 2 میاشتې او الحمدلله د ټول نه مخکې زه د خپل میم او د خپل انسټرکټرانو چې دی موږ سره ډیر زیاته خواري ډیر مهنت کې لګه خوشاله وي. بالکل خوشاله او خر ریلیکس موږ د 2 میاشتې خډيري په سہولت تیر کړې. موږ ته داسې هیڅ تکلیف نه درغله الحمدلله, اور موږ ته دومره څه خودلی دی الحمدلله. څه خودلی دی؟ موږ ته د سارے زموږ د سارے نه زم چې کوم 2 میاشتې کوم اکټیویټیز وشو د سارے نه 6 بجو نه والا د ماخام 5 بجو پورې به زموږ کلاسز پای کې مختلف پی ٹی ڈرل اور ایک جو فزیکل اکټیویټیز دا بم پکې وو, پای کې به زم اکیډمیکس کلاسونه مو, اور بیا به دا غینه پس چې د 5 بجې به زموږ چټیو شو او موږ ته ماشاءالله اور پی ٹی ډرل اور اکیډمیک د ټول کلاسونه موږ ته مختلف خودلی شي. الحمدلله موږ ډیر څه زده کړل دلته. موږ د خپل انسټرکټرانو او د خپل میډم ډیر شکر گزار یو چې موږ سره ډیر زیات مهنت کړې ده. الحمدلله موږ به د دې ځنه خپ د غزونن موږ ډیر زیات خوشاله یو چې نن زموږ پاسنګ آوټ ته موږ ښه کمپلیټ د دې ځنه ازو لکه خر په ډول باندې مخکې بځي او خو صحیح طریقو کار وکړي ان شاء الله. لکه تاسو وایي چې دینه مخکې لکه تاسو اوس سجده کړو نه به چې کوم تاسو ډیوټي آی کې تاسو ته فائدہ مند ان شاء الله ډیر فائدہ مونږ ته راکړي, ځکه چې مونږ مخکې نو زموږ فعل ازل او دا زموږ د ضروري لکه پروموشن ډیر زیات زموږ د لپاره ضروري دی دا ټریننګ, ځکه چې ټریننګ چې دی دا زموږ د لپاره مونږ ته یو خاص مخکې یو میسج راکړي چې لکه داسې حالات راشي ان شاء الله هغه کې مقابله کولی شو ان شاء الله. دا هر یو بازی کاغه د غي د دهشتګری هغه کو فایرینګ او خاص کر د فایرینګ نارینه د جد نشته, زنانه په خپل مدد په خپل یوازې باندې تاسو مقابله کولی خپل د مرد سره وګ پوګیو ان شاء الله.
السلام علیکم. السلام علیکم. څنګه جی؟ خیم شکر تاسو. تاسو کوم زه خیمه تاسو کوم زه زما نیم هاجرا دی اور بیسیکلی ز سب جیل 400 نه بیلونګ کوم. 400 نه 400 اوسیدونکو. جی جی زه پېښور اوسیدونکو کوم ډیوټي 400 کې. ها ډیوټي الته کوي. نو څنګه لکه تاسو مخکې دلته سونه ټایم سره ډیوټي شو دلته نوکری دی؟ نو زما ډپارټمنټ کې تقریبا 3 ایئرز شو. 3 ایئرز شو. نو مخکې د څنګه دلته تاسو زده کړو خو خامخا تاسو پته چې حالات د سبا زموږ ملک کوم دی هي لپاره داسې قسمه ټریننګ ضروری دي. جی جی بالکل. نو دینه مخکې تاسو څه کتل اوس تاسو زده کړو کنن پاسینګ اوټ تاسو لکه زده کړو نو څه وایي تاسو؟ First of all, I would like to thanks our commander, respected commander ma'am, Fozia Taj, deputy commandant sir, Usman Javed and all the instructors. Madam, میں خواری در سره وکړه. جی بالکل جی بالکل زموږ میډم موږ سره ډیر زیات خواري وکړه. It was my first experience دا زما بیسیک ټریننګ دی د کې ما ډیر زیات سیزونه لرن ک سپیشلی سکلز اور ټول چې کم دی موږ کې ډیر زیات کانفیډنس راغو. زه دې کې زموږ ډریل او پی ټی وا مارشل آرټ او نور فزیکل اکټیویټیز او ویپن هینډلینګ او دینه موږ ډیر هر چیز دکل. نور دلته تاسو رااله تاسو نور بیج هم دي د کم کم چې کوم نور زرانه راغلي دي او مشکلات خو وی چې کور نه بار 2 میاشتې تیرول نو مینج کولی لکه زرانه پر ډېر ګران ده. نو تاسو څنګه ایکسپیرینس و؟ زما ډېر زیات ښه ایکسپیرینس و. اکیډمي کې موږ ته هر قسم فیسیلیټیز هر څه پرووایډ و. هاسټل میس هر یو سیز موږ ته اسمه میډم اوس چې 2 میاشتې پس ماشومان سره لکه کور والا سره لکه بالکل کټ اف وي او جی بالکل کټ اف مول د پاره لکه کې دغه لپاره جی جی بالکل ټریننګ کې بیزی او موږ تقریبا ډیر زیات سیمینار اټینډ کړ ډیر انفارمیټیو سیشن موږ د پاره میډم فوزیا تاج ارینج کړو هغه موږ ته ډیر زیات ښه میسج ملو شو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه جی؟ الحمدلله. کوم ځای تاسو؟ سی پی کرک نه راغله ماشاءالله. څنګه ګوره ټریننګ وشو سمې زده کړل؟ الحمدلله زه هډ وارډر شګفت ساکي بیا مشته ډیر زبردست ټریننګ وشپال صبح 6 بجے نونی سے شام 5 بجے رسے دے کے مجھے والا پی ٹی وا ڈرل و مارشل آرٹ و کلاسونو سیمینار وہ ہر شے وہ نو مجھے انسٹرکٹر صاحبان اور میڈم صاحبان مجھ سره ډیر انتهایی کوشش وکړل اور الحمدلله مجھے ہر شے زده کړل. نو تاسو زده کړو وکړه نو اوس څنګه ګورې لکه مخکې دغه تیارې لکه څنګه چې مخکې به تاسو پرابلم یا یره بوا یا چې خامخا حالات داسې دي هیله پر مقابله پر چې ټرین کس پکاري نو انشاءاللہ مجھے ہر قسم توقت والا مقابلہ کوي شو الحمدللہ مطلب 72 سره اس قسم زنانه نارینه نه کمی نه دي. یس یس یس. میډم یو خبره وکړه چې کور نه بار اوسیدونکو بیا ټریننګ کو دا جذبه دا کدا سدي نوکری دا هغه څنګه ګوره ملک د پاره ساسو جذبات لري؟ سر دای مش ولا جذبات زکه چې مجھے دلته 2 مہینے تیرې کړلې مجھے خپل کورو تنه لوړلو دای میډم ولا مهنات مجھے انسټرکټر صاحبان ولا کوشش نو هغه واجه نه مجھے ډیر انتهایی مطمئن شولو نو نن مجھے دومره خوښ شو چې مجھے خپل کورو ترون یو خپل بای بهن سره ټولو سره ملوي شو الحمدلله. خپل د ملک خپل د خدمت لپاره ته یس یس. نور زنانه ته میسج ورکړو میسج ورکړي شارټ چې ګوره تاسو څنګه رااله دون لری نه نو نور زنانه په کار دي مش خدا میسج ورکو چې مطلب دلته چې د اکیډمي ته چې څوک هرسي او ته مهنت په چار دا مطلب بہادری په چار دو مطلب دا ایوادا سی اکیډمي دو چې د کی مشته هر شای چې دا مطلب مجه زده کوي شو دلته کې د نمخ کې مجه اس شای نو زده کړي اوس الحمدلله مجه هر شای زده کړل مطلب مم ته په چار دي چې څومره جلونه څومره هم فیمیلز چې دي چې اټولې دلته تر ګوړې مش باندې داسې مطلب هغه ته داسې پیر ډیر کوي. څنګه جی خیر دی جل تاسو نوم سره دلته تاسو پریزنت سټاف اکیډمي کې تاسو څه کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زمانم سیاد خان دی او صوبې سره زما تعلق دی او پاک آرمی نه ریټایرډ یم او دلته کې زه جاب کوم نوکری کوم او زه ایز ا سینیئر انسټرکټر ما دلته اوس بالکل ماشومان سره دلته چې کوم زمون خواتین زمون خويندې دي هغه سره ما خبرې کولې نو هغه ما تاسو نوم وی سیاست سه مونږ ډېر خچل خي نو تاسو څه خایغي ته ډېر ټریننګ سي اصل کې موږ سره دلته کې ډېر اکټیویټیز وی کنه سحر د فزیکل 1970 مازیګر پورې مارشل آرټ پورې چونکه زه ټریننګ انچارج یم انو دا ټول زما په نگرانی کې کیږي او ما سره سټاف وی او هغه زه کوارډینیټ کوم یو ځای کې بل ځای کې چې کوم ځای کې زما خپل ضرورت وي نو ځل ته کې خپل پارټیسیپیشن کوم او چې کوم ځای زه ګورم چې دلته کې سټاف کمې دي نو موږ سره چې کوم اویلیبل سټاف دي نو هغه موږ بیا دلته کې هغه کې بیا استعمالو. نو دلته چې کوم د زنانه راځي ازدکی یا میل هم راځي خودي د مشکلات یا تاسو څنګه دي ته بیا چل خای چې څوک خامخا هر یو سړی خودي مطابق دي چې ازدکړي د څوک نه ازدکول شي د پرسته تاسو دغه تاسو استراتیجی سي
یس جی اصل کې دلته کې مسلې ډېرې زیاتې دي. مسلې داسې دي چې چونکې دا چې کوم سره فیمیل سټاف راغلی دی ټریننګ لپاره انو د دوی بالکل مخکې ټریننګ نه دی شوی او دوی په خپلو جیلونو کې دوه کاله لس کاله شپږ کاله نوکریانې کړي دي او دوی کې ایجډ هم دي او دوی کې میډل ایج والا هم دي. مطلب دلته تاسو خبره کړ کوم دنه مخکې به دا ټریننګ لاهور کې کېده خامخا ډېر او اوس په خیبر پختونخوا کې دا لومبۍ اکیډمي ده. او جی دا لومبۍ اکیډمي دا د 2023 نه دا فنکشنل شوې ده او زما خبره مې چې تکوله مطلب مې دا و چې موږ د ټریننګ په حساب باندې دی باندې موږ ډېر زیات مهنت وکړو, ډېر زیات کوشش وکړو او ایون دا چې دی ډېر زیات مهنت وکړو په 2 میاشتو په ډیوریشن کې دومره یو ښه ډسپلی پیش کول ډېر ګران کار دی. تاسو په آرمي کې کتلی چونکې زما خپله تعلق د آرمي نه دی انو الته کې دوه کاله ټریننګ وي کال ټریننګ وي شپږ میاشتې ټریننګ وي او هغې مطابق بیا هغې چې څه وخت ډسپلی کوي نو هغه بیا تقریبا چې موږ په 2 میاشتو کومه ډسپلی کړه انو دا زما په خیال چې شپږ میاشتو د 2 کالو سره مقابله کوي انشاءالله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه ښه خیر تاسو خیر کوم ځای سره سوات جیل سیدو شریف سوات سوات نه راغلی جی جی ښه کوم ځای نه مالی دی د نوخار ناهید میډم خبرې کوو خو ما وکتل نوخار پیښور کرک دا کوم ځای نور جنہ کې دلته راغلی ټریننګ کړی د چترال تیمرګره پوره کې پی کې نه راغلی دي جیلونو نه او جی ښه نو ټریننګ دی وکړو کو زما خدا دریمه مرحله ده. اول هډ وارډر ټریننګ لراغلی ما بیا د چیف استخیر د اسسټنټ ټریننګ لراغلی. ها جی دلته کور نه لري اوسېدل ځانو لپاره څنګه ګوره بس د دې ماحول دومره خو چې ریپورت دی خوښ شو یار کړیو ټول بچیر سایرانه یار کړیو کله رانه یې شو او جدا زمون ټیچران او ټول زمون سره دومره مینا او دومره په دغه مولا دا ټریننګ راکړل سہولیات چې مونږ ته د چا کمې نه محسوسېدو. ځکه دلته ریپورت کې خو وخت تیر شو ډیر خو وخت او ټریننګ کې مسسو از دکړل لګو په ټریننګ کې ګوره زمونږ وجود اون سحر به په مونږ باندې واک او دا غي سره زمون سیادت ډیر زیات خشو مونږ ټوپک پلاس کې نو واغستې مونږ دا غي پوره کلا وهل بندول او دا غي استعمال هر سمونږ از دکړلو او جی پایرینګ کول دا هر سمونږ از دکړلو نو د زنانه لپاره سرجی دا ډیره د فخر خبره ده او جی او دا زمونږ د دې سرسیات سر د وجینا میډم فوزیه تاج د وجینا او جی نور زم کم سران چې دا غوي د وجینا مونږ ته دا ټول سہولیات لکه زم ہر سخت رحم کو خپا خیر خیریت باندې وشو. اوکے السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے روبینا میم؟ اللہ کا شکر. میں دیکھ رہا ہوں آج بھی آپ آئے ہیں, اکثر آپ آتے رہتے ہیں لیکن آج خواتین کی ٹریننگ یہاں پر ہوئی تو کیسے دیکھتے ہیں خواتین کے لیے کیا میسج دیں گے کہ دیکھیں یہ تو چلے ایک نوکری کا حصہ تو ہے ہی ہے, خدمت تو وہ جیل میں بھی کریں گے اپنی ڈیفینس بھی کریں گے لیکن معاشرے کے لیے کتنا اہم ہے جو ٹریننگ آپ نے دیکھی؟ جی ماشاءاللہ جی آج ان کی پاسنگ آؤٹ پریڈ تھی اور ان کا 2 مہینے کا جو یہ سیشن تھا وہ کامیابی سے امکنار ہوا ہے اور جو کچھ بچیوں کی ہم نے کیپیسٹی دیکھی جو ان کی اسکل دیکھی تو یقین جانے کہ بہت اچھا لگا. یہ مائیں بہنیں اور بیٹیاں ہماری قوم کا سرمایہ ہے اور ہمیں ان پہ فخر ہے. یہ بہت بہادر ہیں, جہاں پہ ان کی محنت ہوتی ہے جہاں پہ ان کا ورک ہوتا ہے وہاں پہ ان کی قربانیاں بھی ہوتی ہیں اور یہ قربانیاں یہی ہیں کہ ہمارے بہت سے شہداء اس علاقے کے لیے اپنے لوگوں کے لیے اپنے عوام کے لیے جو اپنی جان و مال کی قربانی دیتے ہیں اور ان کی حفاظت کے لیے اپنا جو ہے نا وہ اپنا سکون برباد کرتے ہیں تو ہم ان کی قربانیوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتی ہیں اور ہمارا سر جو ہے نا فخر سے بلند ہو گیا ان بیٹیوں کو ان ماؤں کو دیکھ کے بہت اچھا لگا. اور یہ ساری محنت جو ہوتی ہے وہ استاد کے ساتھ جاتی ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اس اکیڈمی کو چلانے کے لیے اس اکیڈمی کو کامیابی سے امکنار کرنے کے لیے اور ان بچیوں کو زندگی کے میدان میں آگے بڑھنے کے لیے جو کوشش میم فوزیہ تاج صاحبہ کر رہی ہیں ان کو میں خراج تحسین پیش کرتی ہوں اور بہت اچھا لگ رہا ہے. اور یہ میرا آج ان بچیوں کے لیے یہاں اس پلیٹ فارم سے میسج ہے, پیغام ہے کہ یہ بچیاں جو ہے جتنی بھی ہماری سوسائٹی کی بچیاں ہیں ان کو ضرور اس ڈپارٹمنٹ میں آنا چاہیے اور آ کے اپنی جو خدمات سر انجام دینی چاہیے کیونکہ یہ ایک بہت ہی مفید جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ ہے اور یہاں پہ بچیوں کو بھی وہی اپرچونٹیز مل رہی ہیں جو کہ ایک میل کو ملتی ہے. تو بہت السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه ښه او ښه بالکل سر جی. تاسو د کوم ځای راغلی؟ میرے سر جی بنو سنٹر جیل بنو. ها بنو کې تاسو ډیوټي د جیل کې او جیل کې مې بنو کې ډیوټي دا او دلته پرموشن ټریننګ
ته راغلی یم او دلته چې کومه دا موږ 2 میاشتې ټریننګ پوره شو او موږ ته جیل کې دا پته نه ولګېدلې چې د جیل ډیوټي څنګه کېږي او دلته اوس په ټریننګ کې موږ ته د هر څه پته ولګېدله او موږ سره سیاست سر ده او بل چې کومه ده جمیل سر ده هغه موږ سره ډېره زیاته خواري وکړله زموږ سترګې وغړولې موږ ته په ټریننګ کې هر څه هغه شو چې دا ټریننګ په دغه طریقې باندې کیږي دینه مخکې د سپاته نه سپاته ورته کوله مې ډیوټي مې سرویس مې ماشاءالله زیات ته خدا سپاته نرته لګي سس دي ذکر لګوي خو دې کې موږ چې کومه دا د سحر نه اون سحر مې پکې پی ټي بیا چې کومه دا ډریل او چې کوم دی بیا مې پکې سوي مارشل آرټ نه هغه ټوپک ډز مزري زنه او ډز هغه مین شیز خو هغه د کنه ډز کولې شو چې ټوپک چلولې شو او ټوپک چلولې شم ډز کولې شم دا ټوپک چلول مین شیز دي چې او ډز کولې دا نه چې په ډیوټي کې چې دا شان بل سم بارم صدا سه حالات نو یو زنانه چې مقابله کولی شي غټه خبره ده او کولې شم ان شاء الله شکر الحمدلله کولې شي او ټوپک چلول شي او چې کومه د مقابله کولې شي او موږ ته د خدای توفیق راکړي چې موږ د سړو پشان باندې کار وکړي په جیلونو کې او موږ خپل صاحبان او د موږ نه خپل هغه چې کوم د سټاپ راضي وي او موږ چې کوم د داسې کار وکړي لکه څنګه چې سړی کوي هغه شانتي کار موږ وکړي او تاسو کوم ځای راغلي زمانم شیناز د سی پی پېښور نه راغلی پېښور نه خبر شو اوسین کې نه جزا 400 یم 400 نو څنګه تاسو ټریننګ کو هریپور کې ټریننګ څنګه وشو سویل غواړي زمونږ ډیر خولي ټریننګ او زمونږ ډیر قابل انسټرکټران دي او زمونږ فوزیه تاج میډم کمانډنټ صاحب چې د ناغي زمونږ ډیر زیات حوصله افزایی وکړه دینه مخکې مونږ ته هیڅ پته نه و چې ټریننګ څنګه وي او څنګه دغه نو لومبي زمونږ به سحر پی ټي نه شروع شو زمونږ ټریننګ او بیا په دې کې مختلف قسم اکټیویټیز په دې کې پایرینګ پکې او مونږ به مخکې د پایرینګ نه چې بل چا به ډزو کوم به یریدو او اوس ماشاءالله مونږ تکړه شو چې مونږ 2 ځله پایرینګ کو پاره کې مونږ ټول وګټله ها جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه شکر الحمدلله تاسو څنګه د کوم زخه کوم ځای بیسیکلی زه 400 هم اور ډیوټي مې چې کوم د سی وی پېښور دی نو هریپور کې څه کول سر دلته بیسیک ټریننګ لراغلو چې ډېر زیات انجوای هم دلته کې کو ډېر ټف ټایمینګ هم تیر کو او موږ چې کوم دی دلته کې منټلی لحاظ سره فزیکلی لحاظ سره موږ ډېر زیات سزده کړل او سپیشلی د موږ سحر د 5 بجو شپږ بجو نه والا چې خو ما خبره تل وکړي خو ما ته دا 2 میاشتې کور نه بار اوسېدل بیا کور ولا یادېدل دا څنګه لکه دل یو تاسو قید کړاله سر تاسو پته شته چې کوم ټایم کې دا اکثر موږ د ماسوتن ټایم کې موږ فارغ شو د کور والا ته فون کو کنه نو انتخابي د کور الته کې هغه خوروم راته یادېږي سر ډېر زیات موږ مس کړل مطلب هغه خامخا انسان کور نه لري نو دلته بیا سیدل بیا د خو تاسو نوکری خدا مجبوری خدا ده خو لکه دا چې کور یادونه هم راځي سر ډېر زیات راځي هو سپیشلی زموږ دا خواهش ته دلته کې چې موږ راغلو نن په خپل خواهشات مطابق راغلو چې موږ ډېر زیات خواهش ودارات خو لیکن دا غین لحاظ سره چې کوم دین موږ دلته کې ډېر سخت ټایم تیر کو سپیشلی خپل کلی خپل وطن هم پرې هو یو قسم مسافت موږ نو اوریدل د مسافت چې دا سوي خو لیکن چې دلته راغلل نو موږ ته آیډیا شو چې مسافري څه ګران کار دی ډېر زیات ګران کار دی سر السلام علیکم السلام علیکم سر څنګه ښه ټیک ټاک تاسو نجمه ګل نوم دي تاسو یس سر نجمه ګل ها نجمه ګل ما ته اوریدل تاسو شری ډیر خبر یس سر شاعري ټریننګ خبرې به حقوق یو شعر خو حقوق ته وای کنه لکه سر شاعري خو ډیر راځي خو اوس په دې موقع باندې چې څنګه زموږ د پاسینګ اوټ وشو نو زه خپل قوم ته دا میسج ورکم په دې یو شعر کې چې کده ظلمونه پاتې نشوا کده ظلمونه پاتې نشوا ګرانه وطن جنکای به ګټینا ډیر ښه دا خوش وخت نورم داسې شاعري کوي کنه بس دا یو شعر درځي صحیح سي نو وای یو دوه شعر زه جی سر موټیویشن شاعري زیات تر هغه کېږي ماشاءالله موږ ډیر زیات موټیویټ کو نو دغه سپیشلی چې کوم دی د نختر پشان په خپل موټو زور کا د انګور پشان په بل مور غړېګا نو ډیر ښه څنګه ټریننګ څنګه وشو سب دلته تاسو را لیو کته سم زده کړو یس سر زموږ ډیر زیات اوټسټینډینګ ټریننګ وشو لکه مونږ خو ماشاءالله ټول زموږ چې دا کم بیچ وو ټول ویل ایجوکیټډ وو ماشاءالله ټول ویل کوالیفاید وو خو د څه چې لکه زموږ ټریننګ نو شوي زموږ 3 ایئرز شوي دي چې مونږ جوائن کړي دي دا ډپارټمنټ سر دا زموږ خپل ویش باندې مونږ را لیو او سر ټریننګ زموږ نو شوي نو مونږ لکه هغه پولیش نو وو دلته کې زموږ د ټریننګ مونږ د سیکو کنه لکه فولاد سر منټلی فزیکلی هر لحاظ سره مونږ پرفیکټ شو
پرفیکټ خو یو د الله پاک ذات ته سره خو لکه داسې به ووایو که نه چې دې ټریننګ مونږ بالکل پولیشډ کړو. دلته کې چې زمونږ کوم انسټرکټرز وو، زمونږ چې کوم کمانډنټ میډم فوزیه تاج صاحبه ده، هغې مونږ داسې د هغې سوپرویژن مونږ داسې کړو که نه سر چې لکه زه اوس دا میسج ورکول غواړم خپل چې کوم زما نورې خویندې دي، کوم چې د چا چې ویش دی چې زه دې ډپارټمنټ ته راتلل غواړم، نو زه وله دا وایم په دې پلیټفارم باندې چې موسټ ویلکم، تاسو ټول دلته راتلی شئ، تاسو اپلای کولی شئ. دا یو انتهایی زبردست او ډیر زبردست فیلډ دی. خوږو کتونکو زموږ د وخت پروګرام وخت چې دی هغه سر ترسي بالکل تاسو وکړه دلته زموږ کې زانه دي څنګه هغه چې دلته ټریننګ حاصل کو، هغه صرف دا نه چې صرف دلته خپل جاب په حواله سره دی ټریننګ کو، خو هغه د معاشره یو خاموش صفای هم جوړ شو چې هغه ته دا سيزونه په جون کې هم پکاري. د سره زموږ پروګرام وخت کې دوه والده خپل قربا مهر سیما ته اجازه ورکړي په داګانو کو یا ساته تعالی پامان.